د ماتم ښکاره کولو چل مې زده دی د ماتم ښکاره کولو چل مې زده دی او د مخ د تورولو چل مې زده دی پښتانه په لمن تور زغملی نشي پښتانه په لمن تور زغملی نشي ګنې ستا د ښکلولو چل مې زده دی لیونی نه یم چې ځان په غم اخته کړم لیونی نه یم چې ځان په غم اخته کړم تاجه ستا د هیرولو چل مې زده دی. السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستاسو ادبي ملګری داود شاه درد یم تاسو خپرونه اورئ. معیار د معیار خپرونې دغه یو مقصد هغه شخصیتونه تاسو سره په دغه شیشه مخامخ کول کوم چې په معیار پوره او د پښتو ادب ته سنجیده وي. په دغه لړ کې را سره نن ډېر تکړه شاعر په کام او په اولس مین ډېر ښاغلی ابراهیم تاج صاحب ناستی کوي. په نننۍ خپرونه کې به د تاج صاحب په زندګۍ باندې خبره کوو او د دې د شاعرۍ نه به خوندونه اخلو. ډېر محترم ابراهیم تاج صاحب په معیار خپرونه کې درته ستړي مشي وایم. ډېره زیاته مننه کوم داود شاه صاحب، ستاسو هم او ستاسو سره د راغلو ملګرو هم یو نړۍ مننه کوم چې موږ هم د خپل دغه ګټور او د خپل دغه معیاري پروګرام جوګه وګڼلو دلته کې راغلی. تاج صاحب زه ستاسو ډېر زیات مشکور یم چې تاسو په دومره مصروفه وخت کې ماله دغه 2 شیبې راکړئ. تاج صاحب دا راته ووایئ چې ژوند مو څنګه روان دی؟ ښه دی؟ بس د الله فضل دی، شکر دی، اوسه پورې خو ډېر ښه روان دی، مخکې لا پته نه لګي. الله دې ښه لري. ګرانه په اخ کتاب درته مبارکي وایم. ډېره مننه کوم. اخ کتاب چونکې ختم هم دی او خلکو خبره صحیح ده، بعضې خلک وایي مبارکي نه زړېږي، خو ستاسو مبارکي زړه نه شوله، ما قبوله کړه. ډېره مننه. دغه مبارکۍ خو مونږ هم دې طرحه د راوستو تاسو له زړه مې غوښتل دغه مینوالو هم ما نه ډېرې غوښتنې وکړې چې تاج صاحب له لاړ شي، د هغوی نه څه خواږه شعرونه ریکارډ کوي په خصوصي توګه باندې چې کوم بهر هیوادونو کې دي. ګرانه هغه ملګرو ته به څه ډالۍ کوئ؟ ملګرو ته به شعرونه ووایم او نوي شعرونه به ملګرو ته ووایم چې مخکې مطلب چا نه یې اورېدلي، چې سور لمر مې لکه سم د تورې شپې راونیو، سور لمر مې لکه سم د تورې شپې راونیو، تصویر چې به مې لاس کې د هغې راونیو، سور لمر مې لکه سم د تورې شپې راونیو، تصویر چې به مې لاس کې د هغې راونیو، د چا د زلفو بوی د وزرو نه روانو، د چا د زلفو بوی د وزرو نه روانو، پتنګ مې د چمن نه نن په دې راونیو. ډېر ښه دی. مننه. د چا د زلفو بوی د وزرو نه روانو، پتنګ مې د چمن نه نن په دې راونیو، د سپین مخ د ښکلا غرور یې دومره چې ګرمي شوه، د سپین مخ د ښکلا غرور یې دومره چې ګرمي شوه، یو خال و هغه هم ورله خولې راونیو. دا شعر بیا ووایه. مننه. د سپین مخ د ښکلا غرور یې دومره چې ګرمي شوه، یو خال و هغه هم ورله خولې راونیو، سیلاب د بېغمۍ په مخه کړی و روانو، سیلاب د بېغمۍ په مخه کړی و روانو، دا قام را له ملالې ستا ټپې راونیو. مننه. سیلاب د بېغمۍ په مخه کړی و روانو، دا قام را له ملالې ستا ټپې راونیو، بدل یې اغوستو خو بس په دې د الله شکر، بدل یې اغوستو خو بس په دې د الله شکر، یو کس خپل سپېڅلې نظریې راونیو. مننه. او څه لنډ بهر څو شعر نور چې څه مجبوره زندګي ده، څه مجبوره زندګي ده، بې سروره زندګي ده، زه او ته چې پکې جاړو دا مغروره زندګي ده، د دې بعضې خلکو لکه هوره زندګي ده، په دې دور کې سړی لویه توره زندګي ده. مننه. په دې دور کې سړی لویه توره زندګي ده. مننه. او څو شعرونه به ته نور هم ووایم د نوي غزل نه چې نقصان به وکړم خالي لاس به سینې ته وهم، نقصان به وکړم خالي لاس به سینې ته وهم، ستا په نیازبینو وداګانو به مې زړه پرېوځي، او رنګ او روغن یې توبه سم د خان د سکو لوښی دی، رنګ او روغن یې توبه سم د خان د سکو لوښی دی، په دې کچکول کې به د چا د لاسه څه پرېوځي. مننه. رنګ او روغن یې توبه سم د خان د سکو لوښی دی، په دې کچکول کې به د چا د لاسه څه پرېوځي، د هغې خار د بارودي پیزانه امن غواړه، د هغې خار د بارودي پیزانه امن غواړه، چې په کم خار کې په هوا کې هم مارغه پرېوځي. مننه. د هغه خار د بارودي پیزانه امن غواړه، چې په کم خار کې په هوا کې هم مارغه پرېوځي، یا دروغجنې ځمکې زه دې ژوندی وخوړمه، یا دروغجنې ځمکې زه دې ژوندی وخوړمه، دا درته چا ویل چې ستا خېټې ته مړه پرېوځي. مننه. یا دروغجنې خاورې زه دې ژوندی وخوړمه، دا درته چا ویل
دا درته چا ویل چې ستا خېټې ته مړه پرېوځي او څه شعرونه به د نور هم ووایم چې دا ولې دا په سو څنګه تور دی چې کم دی دا ولې دا په سو څنګه تور دی چې کم دی بل کړی دی په زړه کې راله اور دی چې کم دی دا ولې دا په سو څنګه تور دی چې کم دی بل کړی دی په زړه کې راله اور دی چې کم دی په د یو کورګي منځ کې درته برق دیوال ښکاري د یو کورګي منځ کې درته برق دیوال ښکاري جدا رانه په دې کې سکه ورور دی چې کم دی مننه د یو کور دیوالي کې درته برق د یو کور په انګڼ کې درته برق دیوال ښکاري جدا رانه په دې کې سکه ورور دی چې کم دی چا ویل د مسافر کاکا بچی به دومره نر وي چا ویل د مسافر کاکا بچی به دومره نر وي لوی نوم یې په همه نړۍ کې خور دی چې کم دی مننه جي ډېر ښه تاج صاحب ډېر خوندور شعرونه ګرانه د ډېر لرې نه راغلي یو غزل راته ډالې کوي او که یو نظم درته یادېږي دا وخت او که راسره شریک هم که ډېر خوند به وکړي نظم به درته هم ووایم یو څو شعره به درته هم ووایم چې دا جدایي درد او خفګان ته ګوره مه وباسه دا جدایي درد او خفګان ته ګوره مه وباسه د محبت قصه بیخي د شوره مه وباسه او کپن د اوښکو ورته واغونده راخورې کپې کپن د اوښکو ورته واغونده راخورې کپې زما د مینې جنازه سرتوره مه وباسه مننه او د پلانۍ مورې د پلانۍ به درله غم وګوري د پلانۍ مورې د پلانۍ به درله غم وګوري دغه پلانۍ ګوره د کوره نوره مه وباسه مننه د پلانۍ مورې د پلانۍ به درله غم وګوري دغه پلانۍ ګوره د کوره نوره مه وباسه او ما ستا بل شعر دی چې زه به نهر ناست یم خو ستا سوری په سر غواړم زه به نهر ناست یم خو ستا سوری په سر غواړم یو کور پوره دی خو بس ما ترې روره مه وباسه مننه زه به نهر ناست یم خو ستا سوری په سر غواړم یو کور پوره دی خو بس ما ترې روره مه وباسه ستا د هر غم مخې د ډال ولاړ یم غم ونه کړې ستا د هر غم مخې د ډال ولاړ یم غم ونه کړې اوسپنه یمه خو ما د اوره مه وباسه نو ما ته زما د اجي په هر یو حال کې دا وایي چې ما ته زما د اجي په هر یو حال کې دا وایي چې د خپل صادر نه یو وخت په هم ګورم وباسه مننه ما ته زما د اجي په هر یو حال کې دا وایي چې د خپل صادر نه یو وخت په هم ګورم وباسه زما استا پر رقیب سر چورلول سدي خو زما استا پر رقیب سر چورلول سدي خو غم ته دی وایي چې تاج د زور مو مننه نظم درته وایم اعلان نظم چې وړه وه پام مې نه و چې ماشوم پام مې نه و چې رالوی شو پام مې راغی چې رالوی شوم پام مې راغی چې په هر کلي ګودر کې د یو چا نامه خپره شوه د هر چا په خوله ټپه شوه نیمکۍ شوله چاربېده د هر چا د ژوند ځلا شوه د هر چا د ژوند رڼا شوه چې مې دې منظر ته پام شو ما ویل زه ابراهیم تاجه زړه بیله ابراهیم تاجه یار د خلکو د ګوګل نه د دې تور خجل ځنګل نه په سچل باندې بهر کا خیر دې ځان په در کا تهمتونه په سر واخله پیغورونه په سر واخله قیامتونه په سر واخله خو اشنا د ژوند په لاره د ژوندون په خوند خبر که د تیرونه یې بهر کا د سبا پیغورې وجني د بیګا په تورې وجني زمانه په خپله ټیک ده باشنده یې غرضي دي خپل بیګار به ترې نه واخلي خپل بیپار به ترې نه واخلي خوله به جوړه کړي سحر ته د رڼا د سړکې لمر ته بس په دې غرض یې وایم بس په دې وجه یې وایم د دې ټولې نړۍ مخ له دا سپېړه په مخ دمه دا اعلان په جار کومه چې بس دی مې ځان له یار کو دی زما د ژوند ښکلا شوه دی زما د ژوند رڼا شوه اوس چې ستړی چېرته راشم چې د کاره چېرته راشم د بیګاره چېرته راشم نو په غېږ کې زر سملم لږه ساه واخلم د مشم هسې ګپ کې ورته وایم هسې ټوقو کې یې وایم چې اشنا ته میخانه یې چې اشنا ته میخانه یې ډېر ښکلی ډېر خوندور نظم تاج صاحب زه که د ستاسو شعرونو ستاینه وکړم نو یقینا زما هغه خلک وایي خوله به مې وړه وي شعرونه پرې ډېر غټ دي ګرانه ډېر ښکلي شعرونه له بده مرغه زمونږ دغه خپرونه دغه یو دوه شیبې وي خو ګرانه ستاسو ډېره مننه کوم چې ماله مو د خپل مصروفه وخت نه دغه دوه شیبې راکړې ما سره مو خپل خیالات شریک کړل ستاسو هم ډېره زیاته مننه کوم چې تاسو دلته کې راغلی او بیا دومره لرې نه راغلی نو ستاسو دغه مینه د ستاینې وړ ده ډېره مننه ډېره مننه ګرانو کتونکو په خپرونه کې مو راسره ابراهیم تاج صاحب واورېده د هغوی د شاعرۍ نه مو خوندونه واخیستل او په تیره ډېر ښایسته نظم یې راسره شریک کړ انشاءالله ډېر ژر به د یوې نوې مرکې سره حاضرېږو تر دې دمه ورکوي کوربه داود شاه درد او کیمرمین آصف علي له اجازت چېرته چې هم یې الله مو ښاد لره آباد لره
په لوی الله مسپارم د الله په